الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا عزت من دمياشتو يا دا أشهر الحرم دا خصوصيات امتيازات أو زنگرتيا وبارك خبر شروع چي په دې میاشتو کې کوم خصوصیات دي؟ نو دویم نمبر خصوصیت په کې دا دی چې په دې میاشتو کې قتال جائز نه دی. الله جل جلاله عامم وینې تویول، جنګونه کول، د دې ډېره زیاته بدي بیانه کړې ده. او کم انسان چې وینه تویی هغه یې په کبیره ګناهونو کې د ډېرې غټې کبیرې ګناه مستحق ګرځولی دی. بیا دغه کبیره ګناه په اشهر الحرم کې، په هغه کبیره کې بیا څو چنده غټه کبیره ده. الله جل جلاله چې د کوم شي باره کې د کبیر لفظ ووایي، د اکبر لفظ ووایي، د کفر لفظ وفرمایي، مانا دارا چې دای کې ډیر زیات بدی راغلی. د سورۃ البقرہ په 210 نمبر آیات کې الله پاک فرمای یسالونک عن الشهر الحرام قتال فيه، و پوښتنه کې ستانه ای پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عن الشهر الحرام په اړه دغه عزت مندو میاشت کې د څه شي پوښتنه کوي؟ قتال فيه، چې په دې کې قتال څنګه دی؟ روا دی ناروا دی؟ ګناه ده که نه ده؟ که ګناه ده څومره ګناه ده؟ الله جل جلاله جواب فرمایي چې قل، ته ورته وایې ای پیغمبر علیه السلام دې خلکو ته چې قتال فيه کبیر، قتال په دې کې کبیر ډېره غټه ګناه ده. وصد عن سبیل الله وکفر به. د یو سوالې درې جوابونه. قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به. ويبدي عزت من دمياشتو كي قتال دا كبير ديرا كبيرا گناه دا. وصد عن سبيل الله او دا دا الله دلاري نمني كول دي، وكفر به او دا پا الله بانده كفر كول دا. زكا چه دا عزت من دمياشتي دا دا امن او دا سلام مياشتي، دا د روغې جوړې میاشتې دي، دا د سلامتیا میاشتې دي. خلک په دې کې د خپلو مالونو، د خپلو حیا او ناموس او د عرض باندې مطمئن دي. مخکې وویلې دا خبره چې خلک په امن باندې حج ته لاړ شي، په امن کې حج وکړي، بېرته په امن کې خپلو کورونو ته لاړ شي. الله خو د دې میاشتو د مقررولو حکمت د دغې حکمتونو دپاره مقرر کړی دي. نو ته دغه حکمتونه چې خرابوي او ته دا قتالونه پکې کوي، نو بیا خو به د یارې نه خلک حج ته نه شي راتلی، د یارې نه به خلک حج نه شي کولی، د یارې نه به خلک بېرته واپس نه شي تللی. نو ځکه الله جل جلاله د دې بدي بیان کړله چې دې کې دا دي. نو مسلمان ته وایي پکار نه دي چې څه وکړي؟ چې په دې کې جنگ حمله په دشمن باندې شروع کړي. که چیرته دشمن حمله کوي، بیا د هغه سره جنگ کول پکار دي. خو کوم یو جنگ؟ هغه دفاعي جنگ. خلاصه دا شو چې په دې میاشتو کې هجومي جنگ صحیح نه دی او دفاعي جنگ صحیح دی. که په دې میاشتو کې وشي چې انسان د خپل نفس نه، د خپل مال نه، د خپل ځان نه دفاع وکړي، دا صحیح دی. د دې خبرې لپاره دلیل د سورۃ البقرہ یو سل څلور نوی نمبر آیات ته ورسو. الله جل جلاله فرمای الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. الشهر الحرام بالشهر الحرام. الله ود عزت من دمیاشتو بیزتی کول جائز شول، پدی کی جنگ جائز شو، بشهر الحرام
په مقابل د دغې بیزتۍ ده دغې میاشت کې چې کافر وکړله هغه وکړله ته دفاع کولی شي. والحرمات قصص او ټول د عزت شیونه چې دي هغه د بدلې والا دي، د هغې بدله اخیستلی کېږي. فمن اعتدى عليكم تاجي فتاسو بعد ظلم وكف اعتدوا عليه تاسم بي اغخبل بدلتي واقلا خشرت من سافي بنك من سافي بنك ثمرا بمثل ما اعتدى عليكم ثمرا چي اغتابا دشوي دغسي ده سورة التوبة شبك دير شم نمبر آيات تقولو الله فرمائي وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وقاتلوا أو أجنجي قيتاسد المشركان سرا كافة طول كما يقاتلونكم لك څنګه چې هغوی تاسو سره جنګیږي. معنا دا شوله چې داسې به نه وي چې یاره دا خو اشهر الحرم دي او بس موږ جنګ نه کوو. نه، دفاع دا واجب ده، فرض. د مال باره کې نبی علیه السلام فرمایي چې من قتل دون ماله فهو شهید. نو چې د مال باره کې وایي چې من قتل دون ماله فهو شهید، نو بیا به د نورو مقدساتو باره کې، د دین باره کې، د عرض او حیا او ناموس باره کې بیا به څومره ضروري. دلته یو مسئله ذکر کوو چې دا حرمة القتال فی الاشهر الحرم دا منسوخ دی او که نه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وخت پورې خاصو کنه اوس هم فقها مفسرین محدثين دغه آیاتونو نا او ددی آیاتونو هغه توضیحی احادیثونه چې کوم احکام را وباسي نو فقها په دوه ډلو تقسیم دي. یو فریق دا وایي چې دا حکم منسوخ دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې دا حکم و اوس دا حکم نشته. که د یو شرعي جهاد دپاره د محرم په میاشت کې موقع برابره شوله شروع کړي، ذوالحجه ذوالقعده هرې کې برابر شو، دویمه ډله بیا دا وایي چې نه دا منسوخ نه دی. هر یو ډله د خپلې خبرې د تایید او دلیل دپاره دلیل پیش کوي. اوس څوک چې وایي چې دا منسوخ دی د هغې ځینې دلایل پیش کوي. اول دلیل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په منځ کې او د هوازن په منځ کې جنگ په ذوالقعده کې شوی، هغوی وایي چې دا منسوخ دی ځکه چې نبی علیه السلام په ذوالقعده کې جنگ کړی و او هغه محرم میاشت ده، حرام میاشت، عزتمنده میاشت. خو هغه خلک، هغه علما، هغه فریق چې دا وایي چې دا حکم منسوخ نه دی، هغه د دې دلیل بهره کې نظر پیش کوي. هغوی چې نه، که موږ کله دا سوچ وکړو چې دا قتال څنګه شوی و، ولې شوی و، چا شروع کړی و، کله شروع کړی و، کله ختمېدلو، وایي که هغې ته موږ ننوځو نو موږ بیا په دې پوهیږو چې د دغې خبرې یا د دغې واقعې نه استدلال وایي. هغه دا دی چې اول خو رسول الله صلی الله علیه وسلم جنگ نه و شروع کړی، جنگ د هوازن قبیلې شروع کړ. دویمه خبره دا ده چې هوازن قبیلې دا جنگ چې شروع کړ هغې نه وروسته بیا دغه راغله، ذوالقعدې میاشت راغله. نو شروع خو د مخکې نه، په دې میاشت کې شروع نه کړ، شروع کړې وه دا میاشت پکې راغله، هغوی شروع کړې. ابن عاشور رحمه الله وایي وچې لا یشکل الامر بمقاتله الرسول صلى الله عليه وسلم هوازنا اياما من ذي القعده. وي په دې خبره کې څه مشکل نشته، دې کې څه اشکال نشته چې د هوازن قبیلې جنگ کله شروع کړو
دا څورزي جنگ په ذوالقعده کې شوی ځکه چې هغوی دا جنگ په دې میاشتو کې شروع هغوی شروع کړی و مسلمانانو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دفاعي جنگ وکړه دفاعي جنگ یې وکړه نو چې کله یې دفاعي جنگ وکړه دا جنگ همداسې راغی ذوالقعده میاشت اخیره کې چې دا ذوالقعده را شروع شوه معنا داره چې دا د شوال نه شروع شوه چې ذوالقعده میاشت شروع شوله نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم جنگ ونه درولو ولې ونه درولو هغې کې حکمت و چې مشرکان په دې وخت کې نور د ناکامۍ په درشل و هغوی نور ناکامېدل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه غوښتل چې د هغه چا ناکامي یا هغه څوک ناکام نه کړي چې هغوی دا جنگ شروع کړی و نو شروع هغوی کړی و مسلمانانو نه وکړی چې نه یې وکړی چې دا حکم منسوخ دی دا هغوی دا دلیل وای کمزوری دی عطا ابن ابي رباح د دې آیات په باره کې چې وقاتلوا المشرکین کافة کما یقاتلونکم کافة واعلموا ان الله مع المتقین د دې آیات په باره کې عطا ابن ابي رباح رحمه الله تسوي أغوي يحرم الغزو في الأشهر الحرم إلا أن يبدأ العدو فيها بالقتال ولا نسخ في الآية أغوي تشي كافر عن سرا دشمن سرا بدي ميشي كي قتال سيينة دي حرام دي هو كأغوي شروكا تبي دفاع كي أغوي آيات منسوخ ندي سوق جوي تشي منسوخ ندي اغوی نور کوم دلایل پیش کئ امام احمد بن حنبل رحمه الله د جابر رضی الله عنه یو حدیث ذکر کئ اغه وی چې لم یکن رسول الله صلی الله علیه وسلم و رسول الله صلی الله علیه وسلم نو یغزو فی الشهر الحرام فی الاشهر الحرم الا ان یغزا و نبی علیہ السلام با کلم په دغه عزت مند میاشت کې چا سره جنگ نکولو کچا به سره کولو نو بیا به اغه دفاعی کولو او که دست یو اختیار بو شیره دا جنگ و درول نوی اقاما فا اذا حضره اقاما حتی ینسلق بیا بنی اسلام ودری دلو دا جنگ نبی لا سواخست دلو چه دا میاشتی با تیری شولی خلاصه خبره دا شو چی ظلم هر وقت ناروا خو پا دی میاشتو کی دیر زیاد ناروا دا دی میاشتو کی چه ثواب دیر دی دا غسی گنام دیر دا وصل الله تعالی على خیر خلقی محمد وعلى آله وصحبه وسلم.